السلام علیکم زما ګرانو مینوالو. نن به مونږ سټارټ اخلو د انګلیش کورس او په دې کې 110 سوالونه مونږ راوړي دي او د هغې جوابونه مکمل په پښتو کې. دا هغه سوالونه جوابونه دي د کم نه چې زمونږ انګلیش کنورسیشن شروع کیږي. که چېرې دا سوالونه جوابونه تاسو یاد کړل نو زما 100% یقین دی چې ستاسو په کنورسیشن لیول بالکل سټرونګ شي. که چېرې تاسو غواړئ چې تاسو ترې زمونږ د انګلیش هر یوه ویډیو باقاعده میلاو شي نو بیا زمونږ چینل سبسکرایب کړئ او د نورو ملګرو سره یې هم شیر کړئ. نو د ټایم ضایع کېدو نه بغیر راځئ چې مونږ خپل فرست لیسن سټارټ. د ټولو نه مخکې چې زمونږ سره کوم بیسک کوېسچن دی هغه دی د چا پوښتنه کول. ته څنګه یې؟ هاي هاو آر یو. هاي هاو آر یو. زه ښه یم ډېره مننه یا شکریه. I am fine thank you. Next question. په پاکستان کې کوم ځای کې یې؟ We are in Pakistan. په پېښور کې. At Peshawar. At Peshawar. ته چېرته اوسېږې؟ Where do you live? Where do you live? زه په پاکستان کې اوسېږم. I live in Pakistan. I live in Pakistan. خو یوه خبره به یاد ساتئ، دلته کې ما اگزامپل د پاکستان ورکړی دی. که چېرې تاسو په هر کنټري کې اوسېږئ نو تاسو یې د هغې په ځای پلیس کولی شئ. فار ایگزامپل I live in Afghanistan. I live in India. I live in China. What's next question? زه به سبا ته پېښور ته ځم. I going to Peshawar tomorrow. I going to Peshawar tomorrow. د څه دپاره؟ What for? What for? زه ځم او بیا دوباره دلته نه راځم. I am leaving and I will not here again. I am leaving and I will not here again. اخر ولې؟ But why? But why? تا د چا باره کې خبره کوله؟ What were you talking about? What were you talking about? څه خاص نه، بس اخوا دیخوا. Nothing special, just this and that. Nothing special, just this and that. آیا زه ستا قلم استعمالولی شم؟ May I use your pen? May I use your pen? د دې جواب مونږ په انګلیش کې په دوو طریقو سره ورکولی شو. بالکل نه. By no means. Not by any means. By no means یا not by any means. د دې پیزارو څه قیمت دی؟ How much do these shoes cost? How much do these shoes cost? د شوز مطلب زموږ سره پیزار دی. هغه بوټان وي، چپل وي، وغیره هر څیز وي هغې ته موږ شوز ویلی شو. شوز. د دې قیمت 1000 روپۍ دی. In cost 1000 rupees. In cost 1000 rupees. ستاسو لوړوالی یعنی ستاسو قد څومره دی؟ How tall are you? How tall are you? زه 2 فوټه یم یا 2 فوټه لوړ یم. I am 7 feet tall. I am 7 feet tall. او بالکل. او بالکل. دلته ته absolutely yes هم استعمالولی شي او by all means هم استعمالولی شي. By all means. دا د چا کتاب دی؟ Whose book is this? Whose book is this? دلته تاسو د کتاب په ځای بل څیز هم منشن کولی شئ لکه whose bottle is this? Whose pen is this? او داسې نور. دا زما دی. It is mine. It is mine. ته د څو کالو یې یا ستا عمر څومره دی؟ How old are you? or what's your age? How old are you? What's your age? د دې جواب هم موږ سره په 2 طریقو سره کېدلی شي. زه د 15 کالو یم. I am 15 or I am 15 year old. I am 15 or I am 15 year old. په دې کې به د یوې خبرې خیال وساتئ چې بعضې کسان وایي I am 15 year. I am 15 year. I am 16 year. دا بالکل غلط دی. په میټینګ کې څومره کسان وو؟ How many people
worthy